왜 마트 하고 그랬다 가봐라고? 와! 나 루키 세라다르케. 야, 허다야 빠까노 다빠 디려 루키 디 세라 우비스탄. 나, 나타나 마소소 세레빌리. 지 마사나 도로 고와디 메고. 와, 하지. 마타 세라 칼라 다루 고베리디. 호 바스 칼라 칼라 카바라 마키 루수 시. 와, 신산 데노 세데 루슈 와. 베나. 데 구리 베치야 타 마사나 도 소라 존 다 와자 크리다. 지 하루 타 마슈만 바 즈다 바기나란 차칼라 보드. 웹 톨라 우라즈 라라 마슈만 나즈 부구리. 지 베디 모르 도지 칼라 라지. 지멍가 다 바기나란 바 차칼 바디 부지 웨 베글리야. 마레 푸드르 도 데카스 마사나 타싱기. 웹 카와라 사라 카와라 잔티 사바라 피시 도 쿨 마레 타 쿨이 하지 하디. 이바 아카나. 다고 다 하로카 수르데. 미라 네 모리다. 데 도 마슈만 도 디아르 피시 사트 네. 나노 즈 소카마. 즈 소카마. ټول ورځ هلته په دکان کې د سلایي ماشینې او په سړک باندې د سایکل هغه پاهې زه چېرته لاړ شم تاسو اوس دریا کې چېرته کې لاړ شم یم د واده نه مخکې به د ما سره وعدې کولې چې خیرو ته خو زما د خوبونو شهزادګې خیرو زه به ستا هر ارمان پوره کړم آمې اوس او زه له دروغو دروغو باندې جوړې نیم څه خو زما خبر کا ته پوښه اوس نه ډوډۍ پچې ورشه الګا څه دی وای نانا ما ګوره جان جان ما تا ته کله غوسه کړی دا زه خو ستا د خبرې جواب ډیر په مینه درکوم وګوره په دې ځای دې په جام وویشتم خو ما تا ته څه وویل ارې ما ښځه ده زه تا سره وعده کوم چې زه به د ځان نه د قربانۍ ګډونې جوړ کړم خو غم ستاسو ما ته به مې پرېږدي ګلې دې څومره ښه یې خدای چې چاته پېښه کړي نو ځان دې ورته مېښه کړي داجی داجی راګز جبا ستا وری بچی د چا ګرځي بل نه پرواشه مو وستا مو ګرځ جبا چوشا يم ډیر خوشاله شي کنه يم اے پخې ته چب کنه ها زو پس وس ورزم کنه د پرواشه دی مور پسی او زو تقیم چې ګرځ جبا زما له ګره غیره په غلی شمالي وای خدای خبر اغه غریبي سره ویری دي دې سورې دي دي بس باندې څه خبره بورکر حواله بورکر حواله اب بچی دا په لوشیمو دا غز یاد ورودا زه په کپړه نه نه کوم دته غز مېرو ها او چې به ستاده مور یادو څه دی وته وای ا به ایسته ایسته دا جی ها مان زم سه دکان ته بوزا کنه څه دا پاره نه دا جی زم چې زم سه لګ ډیر کارز د کم نه بچی نه ما چې کوم دوه پلازا غانی سازي کړی دي کنه ا ډیر دي ها ته دا لوخي وال او دلته کور کې مور سره سره سبق وای ا سنبال کړه بچی دې زه درنه لاړم بیم او کنه زما لا خشته ځواني خو ستادي بچو وړه راځي یارو کنه تر اولی دارو ریډن ټول دنیا پری د زبنګ د دکان مخه ته ولګي نو بیا گاګ ناراض یار یارو الله دې سره گا کو د کی یو هغه شتین باندې تازه سټه یې نوایو د انګانه دومره مونږ خو انګانه دې مردا انګانه دې خطر کی دې تازه ریتی خو په غلې شمړه دا وسو ګور یا خدا پاک دې دا څه کیا ترا دا څه باندې لري په پټه باندې دا جی ډېر روز سره راغلم کنه جی زما په ګورم را نو ما ځان کوڅه نه پړو مې چې دا نه پړم هیڅ شو دا نو خلک په مېش دوزره واخلي کنه دا خو باجنګړې والی اسی استاد یو خبر وکم ها وای وای نن جوړې دا کور په سره غړي ورندر سره خو دې جنگ نه کړي غلېشه غلېشه خپل کار سره کار لره شابه کار کو خپل شابه بار نشلا لکا ادته هغه د مشکی او جوړه نه تا اج دا ما سره را راکدې هاجی الکه شابازا جی خان جی سباره کړه تیار ساته ښکار له بزو نه را خان خان اسی خان ما یو خبره کوله وای وای سویل غواړي مې کتا سما ته لګي پیسې راکې نا اختر مخره زبې کور کې ورکم هغه به پیسې سود سودا وروړي دا اوسه خبره نه ده دا واخله دونه لري دي خان جی خدای می عزت وکا خزا اوس لار شه چې سبا هسه تیاری او زبا ګوره هیڅ باندې نه منو پېشي بیره خدا خان ا
हाँ जी संग दबरे माँ दफ्तर का लगता है सुबह नशे से जुआ रहे थे हाँ वाह ये रखा कपड़ा था और आगे भी जमाना पड़ेगा और इसके ताज़ा लम्स रोड़ी दियो करना आओ माँ को खपला जुड़ा दर्जी लगवाने में करा होता सुबह दर्जी लगपला जुड़ा कल और कभी ए गोरी पदीर रोज़ पागी डीर ज्यादा रश ब्याह बदन दर्जियाँ कपड़े ना खली फिकर बको जमुन द पोशाता मार्केट के यो दर्जी दे गुल खान द गुलू पनुम मशहूर दे अगले व्यवहार कर ए जब दुमर बमीना तामाला रोड़े था न माना बना पाती की खान जी जवे मचे जमा द सरगुल दख्तर पुरस द चाना कम खकारने जी Thank you.
ګولیو خبر اوره هم زه د بس سو زله کور ته درم او چې کله درشم نو کور ولا دی وی چې دکان ته لاړم ته ما ته دوه هيا چې ته مال د کور دا کری راکې او کنه پوره یو هفته به تیر شو یاره رستم خان پیسې به در کوم اماره دکان د پارس سودا راغخته و نو داغه د وژن راسه د پیسو لکمه شو ته خپکه کوم دی روز دوکې به در کوم ګور ګلو هم زر مې د بس ستړ شو پتا ګراتک کو سباله دی مال پیسې اجری درو نه کنه نو بیا برانه ګیل نه کې زکه چې اختر مخه ده او ما ته سخت پیسو ضرورت دی نه نه رستم خان ته غم مکوا زه به خپل اجری ته دروړم که خیری چې اجری ته بیا دا پیسې وروړې ها جی ز سل پلالی پوری دا یو پی دا بنگړو نہ مړ پدی خو سړو زمانہ واو دبر تاوش السلام علیکم ګل استاد خیر په خیر خان جی تاسو څنګه تکلیف وکړو ها ګل استاد دا کپڑے می روړی دا خطر جوړور لګړلې خو بهترین دا کپڑا څنګه ده خان جی ګل استاد زما جوړو کیږي دا وګزونه خو ما احتیاطاً لږ غزا روړی دا زړه خیر زما د جدا خطر جوړ خو به تیر وځي خو خان جی دا کپڑا کمه ده ګوره کمه ده اچھا خبرې کې ما تا ته وی کړه چې د دې نه مخکې ما دا وګزونه جوړا ګنڈلې دا او ته جلا قسم کومه دا نه نه خارجي استاد خبره ټیک تا خدا اغه جوړو به برونه غټو او نن سبا خدا برونه سی واړ دینو خو زه خیر خانجي تاسو غم کوی زه بدل دي جوړه جوړه ګور استاد دا سی جوړه ولا لګنډي چورندار دی په صفت نه مړیږي زکه چې اغه ډیر په مینه مار وروړي دا ها خانجي تاسو غم کوی دا سی جوړه بدل جوړه کم دا سی جوړه چې ټول کله به په صفتونو نه مړیږي آو رو کې دا قدم نه لالا پرو رو کې دا قدم نه لالا شاندې پازې ته علمونه خبر وینا لالا شاګردا جی استاد جی ما ته بل اور زیات کا چې خار تلل شو چې نو مال راوړو استاد جی اس په دې نشتا ولی هه ګران مال تروړینا او دا زوړ مال څو کخلینا اوس خو د کلی خلکو مخیر شي وی پدې څوک سکه اوس پدې دا 6 نمبر سینډل پرې مزغو غوم نه مزغو به پیدار کم نه ته زما دې پیدار ته پس پک نظر ګوري خدای دې بي خباسا زه چلیګا ما ورته کله پس پک نظر کتی دی استاد جی زه خود درته به ما لګ نه ورېټي ور کی روړه چې دا مسرو کا مطلب اختر مخه دا ارس خرسيږي هم دا مال ته په خبر اټه خرڅوا چې شوړه پیدا کو اختر نه پس په بیا ګورو مړ استاد جی بیا کو پدې شوړه کې زما می سوي شاګرد می استاد میں مجھوڑے گا گنی نو زڑا تنخواہ کٹ خدے پاک بدل نے ستا پرنگ شم پڑک نہیں کڑو چالا ور کینا تا مال تیرے تنخواہ کا بدا سے را کرے دا سیدا اس انا والا نہ کٹ کے ہاں بے ما اے گلو گیا تما تا دو بایا چ تمال دا اختر دا جامے گنڈے او کنا بے ما زر زر را لو گنڈی چ امزول سر پسیالیو کم یارو کے نو تو اس دا اختر پجامو سکے ستا خوار اور از اختری ہائے نو تا اوستا تدا اولوی چی مالا زنانا جامی او کمردانا بای رکشا زخ ویما چی دوانا ڈیزینو نخپلی کی یو کئی نو مزیدار ڈیزین باتی جوڑ شی خو میرات مڑو ویما زر زر رالو گنڈی چی اختر تیر شی نو نکریز بز پا دیوال تپم نا کتی پلا سن مولگے نو تا رسو تا پوس کولے شی بورډ د خپل دکان مخه ته کیدا زمانہ ټول لارې زما د دکان بند کړل فاین تا
بشم حالات ټول خراب شو واشا مړه کمړی وای اے بدمعاش ګوډه زما استاد سره په طریقه خبرې کوا خونه دې په واک کې کا کنی اوس په دې د لری کلمه بار کم چپ شو لیشتي نکا کینی اوس په دې ولنه نورم چیت پیت کم کینا دا خزو چپړی خرچه او چیت پیت کم دا خو دا خزو په وار پیدا غنی تا نه خو یو کینچډی را نه نو شادیا دا پور خو زماره دکان مخه ته پروت دی ته څنګه وای چې ستاره دکان مخه ته پروت دی بای کبوډ یک دی نو زما طرف ته نه هغه بل طرف ته بای یک دی دا بس تا خو خاینو چمنیا چی اټه کا وای زم خو خیال کوا واده نه جګړه دا ګوره راځي شادیا بیا به زماره دکان پور لاته ورکه ته لاړو کو ولاړ دې